الرحمن الرحيم. السلام عليكم. English class 11 unit number 20. The lesson is how to take a job interview. د سبق پوره کولو نه وروسته د یو تربیت یا د یو کار زده کولو نه وروسته کم هر انسان شي نو د روزګار په تلاش کې شي، نو چې روزګار له کم طرف ته ځي نو هلته کې بیا د ده نه یو انټرویو اخیستی کېږي، د ده نه څه تپوسونه کېږي چې دی د دغه کار دپاره فټ وي، دغه خپله انټرویو دی پاس کی نو د هغه جاب میلاو شي. نو چونکې اوس د سبق هم د اخر سر ته رسیدونکی دی او دا د انسان یو ضرورت دی، نه د دې په باره کې هم دا یو ایسې ستاسو په دې کورس کې شامل شوی دی چې انټرویو د جاب دپاره انټرویو به څنګه ورکړې. ریډینګ ته راځو. انټرویو از ا ویټل کمپوننٹ. انټرویو یو اهم جز دی آف د هایرینګ پروسس. د هایرینګ پروسس، هایرینګ معنا خلق هایر کول، په کرایه باندې اخیستل، په مزدورۍ دپاره یو سړی نیولو ته وایي هایرینګ. اټ انیبلز د امپلایر، د انټرویو ته اشاره ده چې دا یعنی د انټرویو یو انسان د امپلایر کم کس چې کار ورکوي چاله، د یو میل مالک دی، د یو ارګنایزیشن د یو کمپنۍ مالک دی، نو دی امپلایر دی او کم کس چې په دې کې نوکر شي هغه امپلای دی. نو دا یو امپلایر د دې قابل کوي، یو مالک یو نیونکی د دې قابل جوړوي ټو ډیټرماین چې فیصله وکړي اف ان اپلیکینټ سکلز چې د یو درخواست کوونکي مهارتونه، ایکسپیرینس، تجربه and personality او د شخصیت meet the jobs requirements، د دغه کار هغه ضروریات پوره کوي، یعنی کم څیزونه چې ضروری دي د دغه کار دپاره دا سړی هغه پوره کولی شي. امپلایرز هغه امپلای نیونکي چې دي conduct different types of job interviews، مقرر کوي یا اخلي مختلف قسمه جاب انټرویوز such as behavioral interviews، لکه behavioral interviews پکې دي. behavioral interviews کې د انسان پرسنالټي، د انسان شخصیت، د عادات، اطوار، د کار طریقې دا ټول معلومیږي. کیس انټرویوز کنډکټ کوي. کیس انټرویو دې ته وایي چې یعنی یو کمپنی ده، یو ارګنایزیشن دی، د یو امپلای ځان له نیسي، نو د دغه امپلای د دوی د دې کار سره متعلق یو سچویشن جوړ کړي، یو مسله بیان کړي او د ده نه چې بلکل دی په هغه مسله کې دی او د دې د حل کولو دپاره د ده نه پوښتنې کوي، نو دغې ته کیس انټرویوز وایي. گروپ انټرویوز دغه شان گروپ انټرویوز دي، فون اینڈ ویډیو انټرویوز دي، آنلاین انټرویوز دي، دا مختلف قسمه انټرویوګانې اخلي. انټرویورز یوز بیهیویرل بیسډ انټرویوز. دا بیهیویرل بیسډ انټرویوز استعمالیږي ټو نو اباؤٹ د پرسنالټي ټریټ، چې پته ولګي د شخصیت د خصوصیاتو په باره کې، یعنی چې دا سړي شخصیت څنګه دی، بیهیویر د معلوم شي، ان اټیچیوډ او رجحان معلوم شي اف د اسپایرینګ کانډیډیټ، د دغه خواهشمند امیدوار. د آیډیا از دیٹ پاسټ بیهیویر، او هغه خیال یا نظریه دا ده چې زوړ بیهیویر د ماضی هغه رویه پریډکټس، دا پیشګویي کوي هاو ا پرسن ویل ایکټ، چې څنګه به یو کس عمل کوي، یو کس به کار کوي ان د نیو جاب، په دغه نوي کار کې. ان دس ټایپ آف انټرویو، په دې قسمه انټرویو کې ا پرسن ووډ ناٹ ګیټ مینی ایزی یس آر نو کوېسچن. نو داسې قسمه انټرویو چې کله ستاسو نه اخلي، نو په دې کې د یو کس نه به داسې اسان یعنی یس او نو کوېسچن نه تپوسلی کېږي.
and in most cases او په زیاتو کیسونو کې he or she needs to answer with an anecdote about a previous experience. یعنی دغه کم زنانه ده که نارینه دی وایي د ده نه به غوښتنه کوي ده ته به پکار وي چې د جوابونه ورکړي خپل جواب په څه ورکړي په یوه قیصه باندې چې د ده د په تیره تجربه کې داسې یو خبره مخې ته راغلي د هغې قیصه وکړي. انټرویوز هغه انټرویانې in which the interviewer چې په هغې کې انټرویو اخیستونکی giving the candidate a job ریلیټډ سیناریو چې په هغې کې کم کس چې انټرویو اخلي دی د دغه کار سره متعلق یو سیناریو ورکړي د کینډیډیټ ته. سیناریو معنی یو منظر داسې جوړ کړي اینډ آسکینګ او تپوس ترې کوي ټو مینیج د سچویشن چې د دغه حالت مقابله وکړه. از کارډ کیس انټرویو مونږ چې مخکې ووایو نو دې قسمه دغه ته څه وایي کیس انټرویو ورته وایي. دس ټایپ آف انټرویوز آر موسٹ افن یوزډ دا قسم انټرویوانې زیاده تر اخیستلی کیږي فار مینجمنٹ د مینجمنٹ دپاره د کنسلټینګ یعنی د کنسلټینګ دپاره مشاورتي دغه چې هغې ته کنسلټینګ وایي چې ستا نه مشورې اخلي خلک. اینډ انویسټمنټ اینډ ایګزیکټیو پوزیشن انویسټمنټ دپاره چې یعنې هغې کې پیسه خرچه کېږي هغې ته انویسټمنټ وایي. ته یو ځای کې خپلې پیسه لګې یا یو کار چلی ایګزیکټیو پوزیشن دی چې هغه کار به ټول ته چلی. اینډ ریکوایر د اپلیکینټس او دا غواړي د یو درخواست کنندنه ټو شو آف انالیټیکل ایبیلیټي چې خپله هغه تجزیاتي چې یو څیز انالیسز کولی شي دغه صلاحیت ښکاره کړي. اینډ پرابلم سالوینګ سکلز او د مسلو حل کولو هغه هنر. انټرویوګانې دیټ ریکوایر ټو ګیو ایگزامپلز آف سپیسیفیک سکلز چې هغه غواړي چې ته به مثالونه ورکې د خاص مهارتونو آر کارډ کمپیټنسي بیسډ انټرویوز. نو دې ته کمپیټنسي بیسډ انټرویوانې وایي یعنې ستا کې مهارت څومره دی د دغې څومره کمپیټنټ یې ته د دې دپاره. اور جاب سپیسیفک انټرویوز یا دغه خاص جاب دپاره چې خاص شوي انټرویوګانې. ان سچ انټرویوز د انټرویور ویل آسک کوېسچن انټرویو اخیستونکی به تپوس کوي that will help them چې د دوی مدد به کوي determine چې فیصله وکړي if a person has the knowledge چې د یو کس سره دا علم شته او سکل ورسره شته required for the specific job کوم چې د دغه خاص کار دپاره پکار دی. before you go on a job interview کله چې تاسو یو جاب انټرویو له ځئ نو د دې نه مخکې it is important دا خبر اهمه ده to find out چې معلوم کړئ as much as you can څومره چې تاسو کولی شئ about not only the job صرف د دې کار متعلق هم نو یعنی کم ځي ته سکول ته ځئ کالج ته ځئ یو کمپني ته ځئ یو ارګنایزیشن ته ځئ نو وایي چې د دغه تاسو به صرف د دغه جاب متعلق معلومات نه کوئ بټ آلسو د ارګنایزیشن لیکن د دغه ارګنایزیشن متعلق به هم ځان پوهه کوئ. ګیټینګ انفارمیشن حاصلول اباؤټ امپلایینګ ارګنایزیشن چې دا کم نوکران نیسي دغه ارګنایزیشن متعلق یعنی اهم دغه چې کوي تاسو کوم ارګنایزیشن دی چې دی دغه کوي دا امپلای کوي تا نو دغې ته امپلایینګ ارګنایزیشن وایي ستا لپاره از ا کریټیکل پارټ آف انټرویو دا د انټرویو یوه سخته حصه ده د تیاری. it will help you نو که تاسو دا پریپریشن وکئ تیاری وکئ نو دا به ستاسو مدد کوي پریپیر چې تاسو تیار یې ټو انسر چې جواب ورکئ انټرویو د کوېسچنو اباؤټ د ارګنایزیشن د دغه ارګنایزیشن متعلق. you will also be able تاسو به د دې هم قابل یې to find out چې معلوم کوي whether د ارګنایزیشن چې آیا دا تنظیم د ارګنایزیشن and its culture او د دې رسم و رواج are a good fit for you or not ستا دپاره دغه کار دغه کلچر ستا دپاره فټ دی که نه دی یعنې ته پکې اډجسټ کیدی شي که نه شي. it takes less than a second وایي د دې د یو سیکنډ نه کم وخت اخلي ستا د دماغو دپاره چې فیصله وکړي if you like چې تا ستا خوښ دی or not یا دې نه دی خوښ
that other persons you are meeting چې د دې مخکې یعنې تا سره چې بل کس میلاویږي چې دی ستا لایک کو که ستا لایک نه کو. دې مطلب دا چې بعضې سړي حلیه رویه څنګه چې سړي پې سترګې ولګي چې یو ته بد ښکاره شي یو ته ښه ښکاره شي. اټ از یور اپیرنس. نو دا څه شی دی چې تا د یو لیس دین سیکنډ لګي نو دا سره اټ از یور اپیرنس. دیٹ از یوزولی د فرسٹ ریفرنس چې هغه د ټولو نه هغه فرسٹ ریفرنس دی اولنۍ اشاره ده د خلقو دپاره. نیډلس ټو سی یعنې د دې خبرې ضرورت نشته چې موږ داسې ووایو. ان ا جاب انټرویو په جاب انټرویو کې سچویشن یو مسټ بی اویر د حالاتو نه به ته خامخا خبرې اف هاو امپورټنټ اټ از چې دا څومره اهمه ده یعنې د انټرویو سره لپاره څومره اهم دي د حالات سره لپاره څومره اهم دي. ټو کویکلی میک ا بریلیانټ فرسٹ امپریشن چې زر یو شاندار اولنی امپریشن جوړ کړي. ستا پرسنالیټي ستا خبرې ستا د میلاوېدو انداز ستا د سلام ویلو انداز دا ستا اولنی امپریشن جوړوي. او دې کې بیا څه دی وایي چې دې کې کومې خبرې شاملې دي نه اور کلادز زمونږ کپړې اینډ هاو وی پرسیو اور سیلوز او موږ ته ځان څنګه ښکاري موږ خپل ځان متعلق سوچ کو څنګه کوو. بیرز ا گریٹ امپیکٹ دا یو اهم اثر اچوي ان اور کانفیډنس زمونږ په اعتماد باندې. ویدر یو آر هینګینګ آؤٹ ود اولډ فرینډس یعنی اوس ته یو اولنی امپریشن جوړی ستا کانفیډنس څنګه دی چې ته چېرته د ملګرو سره یې هینګینګ آؤٹ ود اولډ فرینډ معنی خپل زړو ملګرو سره یې ته حالت تا ته وایي که نه. میټینګ نیو پیپل د نو خلقو سره میلاویږي آر ټراینګ ټو لیو ا لاسټنګ امپریشن یا ته دا کوشش کوې چې یو نه ختمېدونکی اثر واچې ان کولیګز په ملګرو باندې. د رایټ آوټفټ هغه د ټولو نه یعنی رایټ آوټفټ دی ته وایي چې ستا لباس داسې وي که نه چې هغه بلکل مناسب وي ستا د بدن سره برابري ستا د کلچر سره برابري د دغه ماحول سره برابري. آوټفټ اصل کې د دې کپړو مپړو او نه چې ستا څنګه په پرسنالټي باندې اثر راځي یا ستا بدن څنګه ښکاري دا ستا آوټفټ دی. کین بی ا هیوج کانفیډنس دا یو لوی کانفیډنس بوسټر دی. برایټ آیډیاز accentuated by a professional look. برایټ آیډیاز یعنی یو سړي ته چې ته څنګه وګورې یو سړي ته یا ډېر بد ښکاري شي یا ډېر ښه ښکاري شي یعنی برایټ آیډیاز یو بهترین چمکیله نظریات چې دي چې هغه ستا د پروفیشنل لوک نه ښکارېږي یعنی دا خبرې کوي اواز د دې نه راځي. کین گو ا لانګ وی یعنی دا ډېر اهم دي ډېر لوی اهمیت لري اسپیشلی ان ا جاب انټرویو خاص طور باندې د جاب په انټرویو کې. اٹ از ناٹ اباؤٹ فینسی کلادز دا اوس دا خپل آوټفټ ته داسې جوړی چې اوس زه به کم قسم نه وایي دا داسې نه ده چې یو فینسی کلا خاص قسمه یو خیالي کپړې نه غواړي ار پاپولر نیم برانډز یا داسې نه ده چې تا د یو پاپولر برانډ نوم دی د دې چې دغه څیز دې ته اغوستی داسې دي. اٹ از اباؤٹ فیلینګ ګډ چې ته پکې ښه محسوسوې اباؤٹ یور سیلف د خپل ځان متعلق اینڈ چوزنګ کلادنګ دیٹ ریفلیکټس او داسې کپړې چوز کول چې هغه منعکس کوي هغه ظاهروي ستا پرسنالټي داسې کپړې به واغوندې. ډونټ بی انټو ټرینډس ټرینډس پسې به نه ځې چې خلق څه غواړي رجحانات چې څه دي هغې پسې به نه ځې. ډونټ میک فیشن اون یو بٹ یو ډیسایډ وٹ یو آر یعنی د فیشن شاته به نه ځغلې چې فیشن څه دی نن سبا. ډونټ میک فیشن اون یو چې فیشن پسې به نه ځغلې مطلب د دې خبرې دا دی. بٹ یو ډیسایډ وٹ یو آر لیکن فیصله به ستا دی چې ته څه what you want to express by the way you dress او ته چې د ځان ډریس کې نه د دې نه ته څه ظاهرول غواړې دغه خبره وایي اهمه ده. and the way you live او هغه خبره اهمه ده چې ستا ژوند دی یعنې ستا ژوند څنګه تیری په دغه انداز کې. there is no need for expensive clothes د قیمتي کپړو ضرورت نشتی یا د فینسی برانډ ضرورت نشتی. looks and appearance are
or not everything. بیا وایي چې یوازې دا لوک چې اولنی لوک ستارې یا ته څنګه ښکارېږي ستا پرسنالټي د ظاهر نه څنګه ښکارېږي وایي دا هر څه نه دي یعنې دا یوازې پوره نه دي بټ سیلف ایکسپریشن چې سیلف خپل ځان بیانې ته څنګه تھرو فیشن د دې فیشن په ذریعه باندې will certainly add some fun نو وایي دا به څه نه څه فن واچوي څه نه څه مزه به واچوي and sparkle to your life او روښانتیا به ستا په لایف کې راولي probably the single most important advice is وایي شاید چې د ټولو نه هغه واحد اهم مشوره دا ده dress in a way چې ځان به داسې ډریس کې کپړې به په یو داسې طریقه اغوندې that says چې هغه کپړه ستا خبره کوي you mean business چې ستا مطلب ته صحیح چې دا بزنس مطلب دغه ځکه خو ته بزنس مطلب دا دی چې یعنې تا ته یو پیسه راځي تا ته یو پرافټ راځي تا ته یو فایده راځي نو چې کم ماحول ته تلی او عقد ته ظاهرې نه دی نه مطلب دا چې یو مین بزنس ډریس سمارټلی سمارټ ډریسنګ کوئ فار د انټرویو دپاره اینډ اوایډ اوور ډریسنګ او اوور ډریسنګ مه کوئ مطلب له پاسه یې کوټ اغوستی دی بیا واسکټ دی ورسره اغوستی دی یو شی بل شی او دا که نه یعنی دې ته ضرورت نشته اوور ډریسنګ ته ضرورت نشته دیټ سیمز ایز کلمزي چې هغه بد هم ښکارېږي او ډس ریسپیکټفل هم ښکارېږي چیپ یا انټیډي ښکارېږي یعنې چې یو ارزان غونده کې شیز خلقو ته بد ښکاره شي یا بیکاره ښکاره شي چې صفا نه Your appearance not only influences your interviewer's perception ستا حلیه صرف د انټرویو اغستونکي هغه تصور باندې اثر نه کوي چې ستا متعلق د هغه څه اثر دی بٹ اٹ آلسو افیکٹس لیکن دا هم متاثره کوي هاو یو فیل چې ته څنګه فیل کوې دغه ټایم کې ته څنګه ناسې برابر ناسې که پرشر دی د باندې که دباو دی د باندې اباؤٹ یور سیلف د خپل ځان متعلق ایډیلی خبره دا ده یو هیو ټاکډ ټو ا کرنٹ امپلای ایډیلی خلق داسې سوچ وکړي چې تا وس یو امپلای سره یو نوکر دی زوړ نوکر دی د هغه سره دې خبره کړله لوک اراؤنډ د کیمپس یا دې چار چاپیره مشاهده کړله په دغه کیمپس کې and have an understanding او یو پوهه دې حاصله کړې ده of how casual or formal the campus is چې څنګه کیجول یا څنګه فارمل دی یعنی څنګه رسمي دی څنګه رسم رواج دی د دې کمپنۍ نو دین پکار دا وایي چې ته دغه حالات زده کړې نو بیا ډریس سلایټلی اباو دیټ د دغې نه لږ شانته کې اباو ډریسنګ وکړه ټو شو ریسپیکټ د عزت مظاهرې دپاره جاب انټرویوز آر نرو ریکینګ نرو ریکینګ معنی چې دا ستا د اعصاب د سړي راغونډی که نه معنی ډېرې ګرانې دي جاب انټرویوز چې دي دا ډېر ګران کار دی نو میټر هاو سمارټ یو آر اگر که ته څومره سمارټ یې بیکاز ځکه یو آر اسینشیلی سبمیټینګ یور سیلف چې ته خپل ځان سبمیټ کې خپل ځان پیش کې to be judged چې ستا ججینګ وشي ستا اندازه ولګولی شي په نیمه ګنټه کې او هغه اندازه چې لګوي دا څوک وي بای سټرینجرز چې هغه ناشنا خلق وي هو هیو د پاور چې د هغو سره دا پاور ومي ټو کنټرول یور فینانشل فیوچر چې ستا مالی مستقبل کنټرول کی who would not be anxious چې او دغه خلق به څنګه چې دا څه قسمه انزایټي به په دوی باندې نه د هغو سره خوړو څه الجن څه بېچیني نه که نه د انټرویورز هیو الریډي ویوډ وایي بله خبره به په ذهن کې دا هم ساتئ چې ته چاله انټرویو ورکې دا انټرویو اغوستونکي به د مخکې نه کتلي وي ستا ریزیومي ستا هغه ریزیومي به یې کتلي ستا سرټیفیکیټونه به یې کتلي and know many things د ډیرو چیزونو about your academic achievements چې ستا څومره تعلیمي ترقیانې دي and work experience او کار د تجربه دي څونه ده if any که چېرته وي so the primary purpose نه ابتدایي مقصد of the interview is دغه انټرویو دا دی to fill in the gaps چې ته هغه ګیپونه ډک کړې and assess او اندازه ولګې if you are a good fit for فټ چې ته د دې یعنی ګډ فټ د دغه کار دپاره ښه برابري
او کنه otherwise جو بیا بتا رخصتای ته نه کې سیریسلی په سنجیدګۍ سره به وای خبره دی. if you can prove کچری ته دا ثابته کې that you are smart چې ته سمارټي high functioning person ښه کارکردګۍ والا کسي you will pass ته به پاس کې a major test یو غټ ټیسټ به پاس کې studies show that وای د مطالعې نه دا اندازه لګي دا پته لګي about 30% of hiring decisions چې د نوکرانو د نیو 10% فیصلې چې دي are made within the first 5 minutes. دا په دې اولنی 15 منټه کې کېږي. ګوره اولنی 15 منټو کې چې تاسو سره څومره خبرې وکړي نو بس فیصله کړل چې دا سړی علم یا نه علم. and 5% are made او 5% کی په اولنی 60 سیکنډ کې. so you have to look into that part. نو دغه حصې ته به ګوري دا اولنی 15 منټه لس منټه وای ډېر اهم دي. considering غور بکې the importance of your first impression په خپل اولنی امپریشن باندې as well as your own nerves په خپل اعصاب باندې به هم فکر کې یعنی چې اعصاب دې په کنټرول کې. in the beginning of the interview د انټرویو په شروع کې it is a good idea دا یو ښه idea ده to carefully plan your opening چې خپل دا خبرو دا پلان دی جوړ کړی چې ابتدا به څنګه کوم opening به څنګه کوم. if you can ace the first question کچری ته ښه مارکس والی ایس معنا ښه مارکس اخیستو ته وایي که ته ښه مارکس والی په اولني کوېسچن کې it will build your confidence نه د دې نه وستات اعتماد build شي for the rest of the interview د باقي انټرویو دپاره. one important key یو اهمه چابي to success کامیابۍ طرف ته هغه څه شی دی self confidence دی خود اعتمادي ده. an important key یو اهمه چابي to self confidence دپاره څه شی دی preparation دی. دو خبرې شوې ګورې وایي د کامیابۍ دپاره سیلف کانفیډنس ضروری دی او د سیلف کانفیډنس دپاره پریپریشن ضروری دی. نو یوز ا فارم هینډ شیک تاسو ته یعنی چې ته میلاو شي نو ښه فارم کلک لاس میلاو کا. سمایل پکار د چې ستا په خوله باندې سمایل په مخ باندې آی کانټیکټ دی برابري یعنی کته ځمکې ته ګورې هغه نه تپوس کوي ته بل ځای ته ګورې خبرې د یو سره کوي ګورې بل ته دلته ستا آی کانټیکټ نشتی. sit tall and lean in the show you are engaged. او وای په داسې حالت کې ښه اوږد او ښه نری په داسې یو ښه طریقې باندې کښېنه چې د دې نه ظاهریږي دا چې ته انګیج بالکل د ده سره کانټیکټ کې د هغه خبرو ته متوجه یې بی پریزنټ ان د مومنټ. په دغه حالت کې موجود اوسې. کله کله داسې وشي چې خلک یو ځای کې ته کښېنې انټرویو ته کښېنې سوچ دی په بل ځای کې دی چې یاره پلانکي به څنګه چللی زما خو په زړه کې دا ده چې دا خبره وکړم یا دا خبره وکړم نو بیا خلک دغلته نه یا اکثر داسې چې ته په دې تمه چې یاره پلانکي به زما سفارش کړی که نه او انټرویو والا مخې ته کښېنې کله نو ته بیا دلته پریزنټ نه بل ځای کې نو تا دا ضروري خبره ده چې بی پریزنټ ان د مومنټ په دغه حالت کې به پریزنټ او ریئلی به لسننګ کې ښه غوږ به دې ښودلی ریدر دین تھنک سوچ به نه کې لسننګ به ښه کې اباؤٹ وٹ یو وانټ ټو سے د هغه خبرو متعلق به سوچ نه کې چې ته څه ویل غواړې په فیوچر کې. د دې نه علاوه فوکس آن وٹ د هایرینګ منیجر از سینګ په دې خبره باندې به توجه ورکړې چې د هایرینګ منیجر څه ویل غواړي and react accordingly. دغه شان به دله جواب ورکړي reacting به داسې کې. It should be a fluid back and forth conversation. دا به یو هموار یو نرم یعنی شاته مخکې چې پکې تلی شي داسې خبرې اترې بالکل نارمل خبرې مطلب دا دی. and bring a lot of energy ځان ته به انرژي راولې. if you are excited که ته دغه ټایم کې ښه پرجوشه جذباتي ښکارېږي خوشحاله ښکارېږي about the position دغه پوزیشن متعلق مطلب کوم څیز دپاره چې ته انټرویو ورکې that is your position. نو انټرویور will get excited about you نو هغه به ستا متعلق excited شي. most interviews start the same way. زیاتره انټرویوانې یو شان شروع کېږي. some small talk and banter
لږې غونده کې خبرې وشي او څه طنز و مزاح وشي، یو بل سره بینټر معنی گپ شپ وشي، followed by some version of tell me about yourself. عام طور باندې وای په انټرویو کې دا وای tell me about yourself، خپل د ځان متعلق څه وایې که نه، یا وای introduce yourself، یا وای define yourself. نو this open ended question، دا open ended question دی. اوپن اینډډ کوېسچن دی ته وایي چې هغه بس چې ته څومره جواب د دې ورکولی شي نه چې بس خپل د نیکه قصه ورته شروع کې او په مخه را روان یو، دا اوپن اینډډ. یو کلوز اینډډ خو بهرحال هغه څه کې اوپن اینډډ دا دی چې ته څومره مناسب جواب ورکولی شي. از ا ګریټ وی دا یو ښه طریقه ده فار یو ستا دپاره ټو ټیک کنټرول اف یور سټوري، چې خپل د دغه قصې کنټرول پې حاصل کړي، اینډ سټارټ بلډینګ د کیس، او دغه کیس بلډ کول شروع کې فار وای یو آر پرفیکټ، چې ته څنګه پرفیکټ یې، یعنې خپل ځان چې ډیفاین کړې نو په دې کې هم داسې یو خبره طریقې انداز باندې خبره شروع کړي چې دا کم کار چې دی دپاره د ټولو نه فټ دی، پرفیکټ دی. یو نیډ ا پلان ټو ټیکل د ایلیفنټ ان د روم. وایي دې دپاره وګورې تا ته یو پلان پکاري چې په یوه کمره کې ایلیفنټ راولي، هاتي په کمره کې راولي. مطلب د دې دا دی چې ښه سټریټیجي به دې اوږدې ډېرې لویې دومره قطارت یې جوړه کړي چې بیا په کمره کې نه راځي، داسې به نه کې. آر ایلس اټ ویل ایټ یور کانفیډنس. که داسې نه وي نو بیا به ستا کانفیډنس لوز شي، خراب به شي. بیفور ډیورینګ اینډ آفټر د انټرویو، د دې حالاتو کې نو یور پرسیوډ ویکنیس، وایي ستا ته چې کوم اندازه ده چې ستا کوم کمزوري دي نو هغه پیژنه. The thing that may raise an interviewer's eyebrow، هغه خبره چې د دې انټرویو اغوستونکي هغه آیبروز اوچتولی شي. کله باره ته داسې دغه خبره وکړې نو هغه ورته بلکل تا ته متوجه شي، دا سترګې داسې بره کړي که نه، نو دې ته دا مطلب دی چې دا د هغه انټرویو اغوستونکي سترګې اوچتې کړي، دا له پاسه آیبروز چې دي. and prepare to address it head on، او داسې وایي تیاري کوه چې داسې خبرې کوي چې هیډ آن یې، یعنې سر چوتونکې خبرې کوه. at the forefront of any interviewer's mind، په فور فرنٹ باندې د انټرویورز مایند چې دی د ده په بلکل په فور فرنٹ کې څه خبرې، وایل کنډکټنګ جاب انټرویوز، کله چې دی اخلي د کار انټرویو، جاب سپیسیفک کوېسچن آر ډیزاین، نو د دغه جاب سره خاص کوېسچن ډیزاین کیږي د څه لپاره، ټو میجر د کینډیډیټس ایبیلیټي، چې ناپ کی د دغه کینډیډیټ قابلیت، صلاحیت، to perform the duties of the job، چې دغه چې وکړي هغه ډیوټیانې د دغه کار اگینسٹ د سکلز، د هغه سکلز اگینسٹ، مطلب چې کوم سکلز دی له ریکوایر دي، ټو ایگزیکیوټ د پوزیشن، چې اوچلې دغه حالت دغه پوسټ سموتلی په ښه طریقه باندې and effectively او په مؤثره طریقه باندې. this type of interview question، د داسې قسمه د انټرویو سوالونه چې are especially important، خاص طور باندې اهمي for jobs، د هغه کارونو لپاره where technical knowledge is required، کوم ځای چې فني مهارت پکاري، فني تعلیم پکاري، or where the company needs، یا چرته چې یو کمپنۍ ته ضرورت وي د یو تجربه کار کینډیډیټ who can do the job، چې هغه دا کار کولی شي from the very first day، د اولنۍ ورځې نه چې څنګه کورسۍ باندې کینی چې دغه جاب بیا کولی شي. د جاب سره خاص انټرویوګانو کوېسچنې چې دي دا ډیزاین کیږي ټو ډیټرماین، چې دا فیصله پې وکړی شي if you have the knowledge، چې ستا سره دومره علم شته یا د سره دا سکل شته کوم چې د دې چې ته پې ټو پرفارم د جاب، چې دغه جاب پې وکړي فار وچ یو آر بینګ کنسیډرډ، چې د هغې دپاره ته انډر غوري، زیرې غوري. وین یو ریسپانډ ټو سچ ټایپس آف کوېسچنز، کله چې تاسو د داسې قسمه سوالونو جواب ورکوئ، یور ګول شوډ بي، نو ستاسو مقصد بلای ټو شو چې ته دې خلقو ته وښې دیټ یو آر د بیسټ فټ، چې ته د ټولو نه فټ یې د دې جاب دپاره آوټ آف آل د اپلیکینټس، څومره چې درخواست ګزاران دي، څومره کسانو چې درخواست د دې کار دپاره ورکړلی د ټولو نه زیات فټ پکې تی، کوم دپاره چې د امپلایر انټرویو کوي.
In addition, the dې سره سره to hard and fast skills, hard or fast skilluna, the employers will also explore the کار امپلایر چې دی کوم کس چې کار ورکوي تاسو له وایي دی به هم ایکسپلور کوي whether you have the right mindset چې ستا ذهني صلاحیت دومره دی رایټ مایند سیټ تشته د دې جاب دپاره and can help او دا achieve the company's goals او د دې کمپنۍ مدد کولی شي په مقاصدو په حصول کې It is always important دا همیشه دا خبره اهمه ده to be prepared چې ته تیاری to respond effectively چې په مؤثره طریقه جواب ورکړي to the questions دغه سوالونو that implies typically ask چې عام طور باندې هغه امپلایر تپوسی since these questions چونکې دا question are so common ډیر عامي the interviewers will expect دی به دا توقع کوي you to be able چې ته به د دې قابلې to answer them smoothly چې smoothly جوابونه ورکړي and without hesitation او بغیر د څه تذبذب نه you don't need تا ته دا ضرورت نشته چې میمورایز کې په یاد کې خپل جوابونه but you should think لیکن تا ته دا سوچ پکار دی about what you are going to say چې ته څه وایي ته څه ویل غواړې so that you are not put on the spot یعنی you are not put on the spot مطلب دا چې تا ته پکې څه مشکل رانشي ته چې کومو جوابونه ورکول غواړې دا محاوره ده to put on the spot مطلب دا مشکل پکې تا ته رانشي مشکل پېښېدو ته وایي your responses will be stronger ستا جوابونه stronger پکار دي if you prepare in advance ستا جوابونه به stronger وي که ته د مخکې نه تیاری کړي نو دا خبره ځانه وایي زده کوه پته لګوه what to expect چې څه توقع ده ډیورنګ د انټرویو د انټرویو متعلق ستا څه توقع دی چې یعنې ما نه به څه تپوس کوي څه خبره به ضروري نه دغه متوقع وي and have a sense of what you want to focus on او دا سوچ به ویلري دا سنس به لري چې ته څه غواړې what you want to focus on چې تا له به څه باندې توجه ورکول پکار دي the rehearsing is one of the best way rehearsal چې ورته موږ وایو یعنې بار بار پریکټس کول یوه ښه طریقه ده to prepare for the job interview د جاب انټرویو دپاره موک انټرویو هم دی ته وایي پریکټس انټرویو چې ورته موږ وایو که نه موک انټرویو آلسو نون ایز پریکټس انټرویو چې پریکټس انټرویو ورته وایي چې ته ځانه کور کې پریکټس کوې خپل ورور دی استاد دی بل څوک دوست یار دی هغه دی کېنولی ستان انټرویو واخلي دا موک انټرویو ده is a simulation of an actual job interview دا یو simulation دی دغه دپاره د actual job interview دپاره it provides job seekers دا مهیا کوي جاب لټونکو ته with an opportunity یو موقع to practice چې پریکټس وکړي د یو انټرویو دپاره and receive feedback او feedback حاصل کړي on their interviewing skills په خپل interviewing skills باندې ټیپیکلی موک انټرویو عام طور باندې وایي موک انټرویو چې دا یو پریکټس جاب انټرویو ده هیلډ ود ا پروفیشنل چې یو پروفیشنل سره منعقد کیږي کیریئر کونسلر سره یعنی چې کیریئر کونسلر هغه مشاورت والا ګایډ چې څه راهنمایي کولی شي فرینډز یا د فیملی ممبرز ا موک انټرویو هیلپس یو دا ستا مدد کوي لرن هاو ټو انسر ډیفیکلټ کوېسچنز چې ته یې زده کوې چې د مشکل سوالونو جوابونه به څنګه ورکې ډیولپ انټرویو سټریټیز ډیولپ کوئ د انټرویو یو حکمت عملي خپل کمیونیکیشن سکلز چې دي دا امپروو کوئ کمیونیکیشن سکل که نه چې ته د خبرو انداز څنګه لرې ښکلې خبرې په طریقه کولی شي که نه شي and reduce your stress به ختم وروره په ټینشن به په ځان نه راولې د actual job interview نه مخکې if you act که ته عمل کې on these pragmatic suggestions په دې practical تجاویزو باندې او په دې strategies باندې you can be high flyer نو بیا به ته ډېر بره والوځې یعنې په اسانه به بیا به کامیاب شي thank you